سلام زموږ د نن شپې خبري ساعته ښه راغلاست. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. د کورنیو چارو وزارت د پولیسو د نالوستو په اړه اندېښنه لري. د مور ورځ نن په ټول هیواد کې ولمانځل شوه. او د امریکا کانګرس پر لیبیا د دغه هیواد د پوځي عملیاتو د نه تمویل په اړه رایه ورکړه. اوس هم پوره خبرونه وایان سمیع الله جلالزی. د کورنیو چارو وزارت د هیواد د امنیت په تامین کې د پولیسو نالوستوب لویه ننګونه ګڼي. د کورنیو چارو وزارت افغان ځواکونو ته د امنیت د سپارلو په درشل کې د افغان ځواکونو په پیاوړي کېدو ټینګار کوي او وایي نړیواله ټولنه باید د افغان ځواکونو د وړتیاو په لوړېدو کې جدي هڅې وکړي. بلخوا په کابل کې د جاپان سفارت او یونسکو هم په کابل او ولایتونو کې د 3000 پولیسو د روزنې په برخه کې یو هوکړلی کلاسلیک کړ. دا پولیسو بې سوادي هغه موضوع ده چې له دې مخکې هم د افغان او بهرنیو چارواکو د اندېښنې وړ وه. دا ځل د کورنیو چارو وزیر د پولیسو د توانمن کېدو لپاره د سواد د زده کړې په نوم غونډه کې هم پر دې مسلې ټینګار وکړ. امروز بزرگترین چالشی که ما در پیش روی خود داریم مسئله بیسوادی و کمسوادی سربازای پلیس افغانستان است که متاسفانه سه در جنگ همه مردم ما را و تمام در تمام زوایای زندگی مردم ما تاثیرات منفی به جا گذاشته، چیزی که متاسفانه او جبران ناپذیر است. لابلی خواه پا کابل که در یونسکو استازه هم در پولیس پر باسی واده که دو تنگار لری اوائی دوی پدی برخه که جدی همکاری کبی. کله چې نالوستي کسان د پولیسو په لیکو کې شامل او په دندو ګمارل کیږي، له پراخو ستونزو سره مخامخ کیږي، ځکه هغوی سواد نه لري او د پولیسو لپاره د سواد زده کړه ډیره مهمه ده تر څو په دې پوه شي چې څرنګه له خلکو سره چلند وکړي. دا بله پلوه د پوهنې وزارت مرستیال هم د افغان امنیتي ځواکونو د باسواده کولو لپاره د دې وزارت د همکاریو خبر ورکوي. ما همکاري هر چه نزدیکتر با اردوی ملی افغانستان و همچنین وزارت امور داخله داشته باشیم. ما امیدوار هستیم که به زودی شاهد یک پلیس ملی باسواد و مسلکی در افغانستان باشیم. با اوسنی وقت که در کورنیو چارو وزارت پا چوکات که در پولیس و شمیر 115 زره تنو تا رسیگی چه دیره ایل بشپر سواده برخمندی. هغه کس چې په جلال آباد ښار کې د کابل بانک پر څانګې برید وکړ په علني ډول نه ادامېږي. د جمهوري ریاست د عدلي او قضایي بورډ رئیس وایي که څه هم د قانون له مخې د ولس مشر له توشې وروسته یاد کس ادامېږي، خو نوموړی به په علني ډول اعدام نه شي. نوموړی وایي د یاد کس تر اعدام وروسته رسنیو ته خبر ورکول کیږي، خو مړی به یې ونه ښودل شي. بلخوا یو شمیر حقوق پوهان وایي تر هغه وخته چې د دغه برید کوونکي مړی رسنیو ته ښکاره نه شي، خلک د هغه په اعدام باور نه شي کولای. په داسې حال کې چې له څلورو میاشتو وروسته په جلال آباد ښار کې د کابل بانک په نمایندګۍ کې برید کوونکی د سترې محکمې لخوا په اعدام محکوم شو او خلک په علني توګه د نوموړي کس اعدام غوښتونکي دي، خو د ولسمشر عدلي او قضایي بورډ پر نوموړي په علني توګه د اعدام د حکم پلي کول د قانون پر خلاف ګڼي او وایي د اعدام حکم به په علني توګه ترسره نه شي. اجرای اعدام مطابق قوانین ما علني نیست. شخص اعدام خواهد شد در مطابق با پروسیجری که قانون را پیش بینی میکنه و توسط مقامات زیرصلاحی که قانون را از قبل تعیین کرده. قانون ما کرامت انسانی را در هر حالت حفظ میکنه. به او اساس به هیچ وجه نیست که تصویر جسد به رسانه ها نشه. لبله خواهی شمیر حقوق پوهان پدی عرب بل دول نظر لری. ای که یک قضیه بسیار زیاد مهم و اساس بود که تقریبا عکس العمل بسیار سخت را ایجاد کرده در بین مردم، بنان ایجاب میکنه که باید جسدش بعد از ای که محکوم به اعدام میشه به رسانه ها به دسترس رسانه ها قرار داده شود. څلور میاشتې وړاندې په جلال آباد ښار کې د کابل بانک په نمایندګۍ کې د دې برید کوونکي په ډزو کې کابو 40 تنه مړه او 90 نور ټپیان شول. له هغې وروسته نوموړی چې پاکستانی دی د پولیسو لخوا ونیول شو او سترې محکمې دغه کس د هغه له یو افغان ملګري سره په اعدام محکوم کړل او بل همکاري په 40 کاله بند محکوم کړ. د مور ورځ نن په ټول هیواد کې ولمانځل شوه. دغه ورځ په داسې حال کې لمانځل کېږي چې
د ښځو د حقونو د دفاع کوونکو ټولنو افغانستان د میندو لپاره تر ټولو بد هیواد ګڼلی دی. په افغانستان کې د ښځو په وړاندې تاوتریخوالي، وزګاري، بېوزلي او روغتیا خدمتونو ته نه لاسرسی د لویو ستونزو په توګه ګڼل شوي دي. نامې روغتیا وزارت وایي افغانستان د هغو هیوادونو په سر کې دی چې د میندو او ماشومانو د مړینې کچه پکې لوړه ده، او له ټولو هڅو سره سره په هرو دیرشو دقیقو کې یوه ښځه د زیږون پر مهال خپل ژوند له لاسه ورکوي. مور مور تگیم مور مور تگیم پلپا کے کوبرا تا د مور ورځ داسې ورځ ده چې اولادونه خپلو میندو ته د ډالیو په ورکولو سره دغه ورځ لمانځي، او آن د یوې غونچې ګلانو په ورکولو سره خپل احساسات ورته بیانوي. خو لیدل کېږي چې زموږ په هیواد کې ډېر لږ کسان په واقعي بڼه مور ته درناوی لري او ډالۍ ورکوي. دا رنځېدلې مور ما ګل نومېږي او دوه زامن یې له لاسه ورکړي دي. نوموړی وایي کله چې د مور د ورځې خبره کېږي درد او غم یې زیاتېږي، او په یوازې د خپلو زامنو په ویر کې ژاړي. روز مادر اصلا اولادای مردم میبینو چشتوکا ریزا میبینم کلا تبریکی به مادر میتمت به مکی تبریکی به تا هیچ کس پویه دیگه ندارم. اوس مهال داسې میندې شته چې د خپلو اولادونو لپاره په ډېرې سختۍ ډوډۍ پیدا کوي. ځینې میندې له خپلو ماشومانو سره په زندانونو کې دي، او ځینې خپلو اولادونو ته د ډوډۍ پیدا کولو لپاره په لارو او کوڅو کې درویزه کوي. یقینا یکی از مشکلات عمده مسئله بیکاری هست در افغانستان برای جوانان ما، برای زنان ما، برای همگی. تا جایی که مسئولیت ما ایجاب میکنه، ما در تمام برنامه ریزی های کاری که داریم کوشش میکنیم که در تمام پروژه های ما 30% خانم ها حتما باید شامل باشن. روغتیای خدمتونو تل نه لاسرسی هم هغه ستونزه ده چې میندې ورسره لاس او ګریوان دي. د شمیرو له مخې په افغانستان کې په هر نیم ساعت کې یوه مور د زیږون په وخت خپل ژوند له لاسه ورکوي. بزرگترین مشکلی را که مادرای افغانستان داره مشکلات مربوط به حمل و ولادت ها میشه. میزان مرگ و میر مادرها در افغانستان از سبب حمل و ولادت بلند است. هنوز هم در افغانستان تقریبا در هر 30 دقیقه یا نیم ساعت یک مادر از اسباب مربوط به حمل و ولادت جان خود از دست میده. پدا سال که چې هر کال د غبرګولي 23 نیټه په هیواد کې د مور د ورځې په توګه لمانځل کیږي، خو د میندو له حقونو دفاع کوونکې ادارې د دې ورځې لمانځل نمایشي بولي. از وضعیت رقتبار مادران ما در کشور آگاه هستم. به همین نسبت هم است که ما برنامه بسیار بزرگی روی دست داریم. اگر بتانیم با کمک خداوند متعال و ارگانهایی که زیربط هستند برای 2 میلیون بیوی که در کشور ما هستند، زنانی که مخصوصا خودشان سرپرست خانوادی خود هستند، برشان سرپناهی تدارک ببینیم. دا چې د ښځو او میندو حقونه به د سیاسي معاملو قرباني نه شي، د بښنې کلتور به پای ته ورسیږي، او هغه کسان چې د ښځو او میندو په وړاندې له تاوتریخوالي کار اخلي محاکمه بشي، او دا چې څه وخت به حکومت د ښځو او میندو په وړاندې پر خپلو ژمنو عمل وکړي، هغه پوښتنې دي چې تر اوسه بې ځوابه پاتې دي. ښځې په غزني ولایت کې هم له بېلابېلو ستونزو سره مخ دي. یو شمېر مېرمنو چې د ښځو د نړیوالې ورځې په مناسبت په جوړه شوې غونډه کې برخه اخیستې وه، وویل چې ښځې په ټول غزني په ځانګړي ډول په ولسوالیو کې له ډېرو ستونزو سره مخ دي. دوی وایي په غزني کې ټولنیز او فرهنګي مشکلات، د ډاکټرانو نشتوالی او د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی د لویو ستونزو په توګه ګڼل کېږي. دغه ښځه چې دلجان نومېږي وایي خپل خاوند او یو زوی له لاسه ورکړی، او د خپلې کورنۍ د اړتیاو د برابرولو مسؤلیت د هغې پر غاړه دی. نوموړي وایي زوی یې پولیسو او په اندړ ولسوالۍ کې ووژل شو، خو دولت ورسره هېڅ مرسته نه ده کړې او له پراخو اقتصادي ستونزو سره مخامخ ده. اندړ سره کوم ده شهید دفته شهید چې شوهر خودم از دست دادم. ما دولت همې تقاضا رو میکنیم که همی کارهای دایمی برمی خانمای بیوه و بیچاره مادرهای شهید باید داده شوه که ما دایمی دیم و امور زنان نمی کارا رو کنیم. نانوار خانه استیم، یک بچه بیکار کار مار نداره، یک بچه بسیار خورد است. مشکل امدی برای فعلا که خانما دارن که زیادتر مرگومی، سطح مرگومی در افغانستان به حد زیاد است. لبل خو د غزنی د خزو چارو رئیس د خزو دوستون د پمنلو سره وای د تیرو کلو په پرتله خزه د دولت په مرکز کې په خو وضعیت کې دي، خو په ورسوالیو کې په بیلابیلو برخو کې له پراخ ستونزو سره مخامخ دي. مادرایی هستند که
اونا بعض خانم ها البته تحصیل باز ماندن، ارقام بیشتر خانم ها بی سواد هستن که حتی آگاهی ندارن از روز مادر که روز مادر تجلیل میشه. یعنی حل مشکلات عدیده ای طبقه از افراد بدون مشارکت و همکاری مرتبط و هماهنگ حکومت با مؤسسات نهادهای مدنی کاری است مشکل و دشوار. د غزنی د خزر چارو رئیس وای پوسنی وخت کې دوی د خزر لپاره ډیر پروګرامونه په پام کې لري چې په نږدې راتلونکي کې عملي شي. د بلخ ولایت یو شمېر مېرمنې د جګړې له ښکېلو ډلو غواړي چې نور له جګړې لاس واخلي او میندې په ویر او ماتم کې ننوي. دوی وایي افغان میندې یوازې په هیواد کې د امنیت تامین او ښوونه او روزنه او روغتیایي خدمتونه غواړي. دغه میرمنې چې د بلخ ولایت اوسیدونکي دي وایي ډیری افغان میرمنې د بېوزلۍ، وزګاري، روغتیایي او ښوونیزو خدمتونو ته د نه لاسرسي په شان ستونزو سره مخامخ دي. دا میرمنې زیاتوي داسې میندې سته چې د جګړې او تاوتریخوالي له امله یې خپل خاوندان له لاسه ورکړي او اوس آن د خپلو بې سرپرسته ماشومانو لپاره خواړه نه لري. دوی د جګړې له ښکېلو لوریو غواړي چې تاوتریخوالي ته د پای ټکی کښېږدي. حالا ما حق نداریم که از وطن به وطن خود زندگی کنیم و نفس راحت لاقل بکشیم. وقتی میمیریم ما راحت میمیریم و نگران آینده اولاد خود نباشیم. بلیاز اون ما جنتی که زیر پای مادران نهفته شده اینا جنگ بس کنن و در یک فضای صلح مادرها فرزندای خود خوب تربیه بکنن. لبلی خواده بلخولایت زایی چرواکی وی شدو پا رستوی کلونو که پا روختیه یا روزنیز و برخو که دا پاموار پرمختگونه لریلی دی. دسترسی زنان به خدمات سی بیشتر شده نسبت ای که کارکنان سیهی ایناس و همچنان دایه های معل تربیه شده از طرف ریاست مطرف ساعت آمه در دورترین کلینیک ولایت بلخ اینا استخدام شدن. حدود 300 نفر قابله در چندین بخش در ولایت بلخ مربوط به ولایت شمال افغانستان زیر تربیه و آموزش است. کارپوهان په افغانستان کې د ښځو سنګسارولو په بدو کې ورکولو او تاوتریخوالو ته اشاره کوي او وایي ځایي دودونه د ښځو د پرمختګ په وړاندې جدي ستونزه راولاړوي. د اساسي قانون پر پلي کېدو د څار عالي کمیسیون د ټاکنو د ځانګړې محکمې جوړېدل د اساسي قانون خلاف ګڼي. د ولسي جرګې د تقنیني چارو د کمیسیون رئیس وایي دا مطلب یاد کمیسیون له دوی سره په لیدنه کې څرګند کړی دی. بلخوا د ټاکنو د ځانګړې محکمې رئیس دا څرګندونې پر اساسي قانون د څار د کمیسیون خبرې ګڼي او وایي چې د خپلو څېړنو پایلې به ډیر ژر اعلان کړي. د ولسی جرګې د تقنین د کمیسیون رئیس وایي نوموړي د ولسی جرګې د اداري پلاوي د دلی د وزیر او د سترې محکمې د مرستیال په ګډون د ټاکنو د ځانګړې محکمې د برخلیک په اړه د اساسي قانون پر پلي کېدو د څارنې د کمیسیون له غړو سره خبرې کړې دي. د هغه په وینا د اساسي قانون پر پلي کېدو د څارنې د کمیسیون رئیس په دې کتنه کې د ټاکنو د ځانګړې محکمې پر ناقانونوالي ټینګار وکړ او زیاته یې کړه. د اساسي قانون پر پلي کېدو د څارنې د کمیسیون رئیس ویلي د ولسمشر له راستنېدو وروسته به د کمیسیون رسمي دریځ د ولسمشر د سترې محکمې د رئیس او رسنیو په وړاندې اعلان شیم. محکمه دلبخا باز بدن به نام محکمه اقتضایی، یعنی یک خواهش شده و یک اقتضا شده که اساس قانونی نداره و بر هیچ معنی مبنای قانونی استوار نیست و دوام کارش و کل موضوع به همین جمله. د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي یو سل څلوېښت غړو یو پرانیستی لیک لاسلیک کړی او ژمنه یې کړې که آن یو استازی هم د ځانګړې محکمې لخوا د دې جرګې له غړیتوبه بې برخې شي دوی به ولسی جرګه تحریم کړي. سول کاروان پارلمانی گروپ د محکمې خبره رد کړې ده. موږ د محکمې خبرې ولې رد کړې دي؟ موږ سره دلایل شته دي. هغه دلایل دا دي چې اختصاصي محکمه اوس نه حقوقي رنګ لري او نه جنایي رنګ لري، سیاسي رنګ یې غوره کړی. له بله پلوه د ټاکنو د ځانګړې محکمې رئیس د پارلماني انتخاباتو د رایو د بیا شمېرلو په اړه د څېړنو د پای ته رسېدو خبره کوي. دا په داس حال کې دي چې له دې مخکې ولسي جرګې د دریو مصوبو په صادرولو سره د ټاکنو ځانګړې محکمه د اساسي قانون پر خلاف بللې وه. په افغانستان کې جګړه بایلل شوې نو څوک باید پړ وګڼل شي؟
بریتانوی گاردن ورځپاڼه د دغه مطلب په څرګندولو سره لیکلی چې د امریکا دفاع وزیر رابرټ ګیټس په افغانستان کې د جګړې ماته نه مني او د خپل هیواد په پیاوړو پروګرامونو په پیاوړي کېدو ټینګار کوي. بلخوان نشنل انټرست مجله هم وایي په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د شتون پلویان په دې باور دي که امریکایي ځواکونه له وخته مخکې له افغانستانه ووزي په دې هیواد کې به ډېرې بدې پیښې رامنځته شي. ګارډین لیکي امریکایي او برتانوي پوځیان به د امریکا د پیاوړو پروګرامونو په تعقیبولو سره چې د امریکا د دفاع وزیر پرې ټینګار کوي لا زیات په مصیبت کې ډوب سي. د دې مقالې لیکوال د ناټو د راتلونکي په اړه د امریکا د دفاع د وزیر خواشیني او پر اروپایي هیوادونو نیوکه چې غواړي له پوځي ملګرتیا پرته په جګړه کې د امریکا له اردو ملاتړ وکړي د ناکامۍ منل ګڼي او وایي ښاغلي ګیټس د دې پر ځای چې ځان ګرام وګڼي نور ملامتوي. له بلې خوا نېشنل انټرست خپرونه د افغانستان په اړه د یوې څېړنیزې مقالې په خپرولو سره وایي که څه هم د امریکا خلک له افغانستانه د خپلو پوځیانو له وربللو ملاتړ کوي خو په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د شتون پلویان په دې باور دي چې په افغانستان کې د زیات شمېر امریکایي پوځیانو د شتون دوام د امریکا موخې پوره کوي. خو د دې مقالې لیکوال دغه نظرونه سم نه ګڼي او وایي له جګړې وروسته د دولت جوړونې ډېری ماموریتونه ناکام وي. یوازې جرمني او جاپان له دې جملې څخه نه دي او افغانستان د دغو دواړو هیوادونو وضعیت نه لري. لیکوال زیاتوي که امریکایي پوځیان له 15 تر لسو یا شلو نورو کلونو پورې په افغانستان کې پاتې هم سي وضعیت به بدل نه سي کړای. دغه خپرونه لیکي په افغانستان کې د اوسني وضعیت دوام به د امریکا مالي او پوځي سرچینې نورې هم تر فشار لاندې راولي او دغه هیواد د نورو بریدونو په وړاندې زیانمنوي. د نېشنل انټرست د مقالې لیکوال د دې نظر په اړه که امریکایي ځواکونه له افغانستانه ووزي نړیوالې ترهګرې ډلې لکه د القاعدې او طیبه لشکر ډلې به په افغانستان کې پناه واخلي او افغان دولت به سقوط وکړي او دا هیواد به له کورنۍ جګړې سره مخامخ سي. وایي پر دې نظر په اسانۍ سره باور نسي کېدی ځکه چې څوک نسي کولی د راتلونکي په اړه دقیق اټکل ولري. بالاخره انټرست خپرونه لیکي که ومنل سي چې افغانستان به په 2014 میلادي کال کې د بهرنیو ځواکونو وتلو وروسته له کورنۍ جګړو سره مخامخ سي په دې معنی نه دي چې په دې وضعیت کې به پر امریکا مستقیم ګواښ زیات سي.